زمنگ د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک د ختم نبوت یو کسرا و صحابی و ایمان لانه اور اولے اس مبارک صحابی دا او دا سے پیو بوجی کی دان سرا غاروی را چولی و منگو تا غاروی و یو سمسرا ناغا پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم تی اوی وی سیب زب تا اومنم پیغمبر علیہ السلام کو تا اوی چی پدی بورای کسی دی دا کم چی مارا اولی دا پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک و تو فرمائل وی زو وایم کنا دادی کی چی سدی دا وای اگا بورای که سمسرا و منگو تا غاروی وایو خواه اگا ورطا سوائی انت رسول اللہ و انت خاتم النبیین اسمسرا چگی وائی ویتا دا اللہ جل شانہو مبارک رسول او تو خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم یہ چکل اگا سمسری دا چگو والا اگا کسوی اشہد اللہ الہ الا اللہ واشهد ان محمد رسول الله او ایمان راولو نو ده الله پاک جل جلاله وحدانیت دغ بوتانم بیان کو او ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم ختم نبوت عقیده او ده ختم نبوت اقرار اغه سمسریو کو همار توی ده عزت ګره علاج نشته مونږ چې چاته حق خبرو کو کنه چاته و یو لکه ده بدعت پرېدا الکه شریعت مبارک دا طریقه اختیار کړی دا مونږ چې چاته وایو قبر له په صحیح طریقه باندې لاړ شه صحیح طریقه باندې او دا سنا چې ته لاړ شي او تر شریعت مبارک مخالفت کوي به مونږ ته خلک خبر کوي الکه دا استاد زوای نه ما او تا به هغه طریقه کو چې کوم نبی مهربان صلی الله علیه وسلم مبارک ما او تا ته بیان کړی دا نو جناب حضرت شعیب علیہ السلام مبارک وتا یو ځل دا ته چلو رونو کرے دا بت کو خبر یو کینو دا ګره ثناشنا نه دخه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائی ویزو اسم اگا کانے پی جنم چه ما تا بے مکہ مکرمہ کی سلام کولو خا کانی پیغمبر علیہ السلام مبارک پوچھے تشریف پڑھلو نو کان بوتا وی السلام علیک یا رسول اللہ کان بو آوازونا کول او یضل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک مدینہ منورہ کیو دا حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ روایت تا نو یضل یو غوئے چاروان کرے ہو غوئے منگو تا غوئے وایو کرن اگا چاروان کرے ہو نو ستړی شو دا سړی نو بس داسې په غوی باندې ور ټوپ کې په هغې باندې سور شو هغه یې ورته څه وایي ویلم نخلق لهذا انما خلقت للزراعه وی زه د سورلۍ دپاره نه یم پیدا شوی بلکې زه د پټي د کار دپاره پیدا یم یقینا دا یو عام رواج د په غویانو ګوره څوک سوریږي نه کلبی پې کوي خو سوریږي پې ګوره څوک نه نو گورا غوئی خبر ہو کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک چدا خبر واو رے اوکا نو سو خلق و غیب سبحان اللہ بقرت تکلمت وی دے غوئی خبر ہو کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائی دا مسلم شریف روایت تا وی دا ما خو پدی ایمان دا او دی سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک یاد کو وی دی اغپ ایمان دا او سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک یاد کو وی دی اغپ ایمان دا او سرد دی چی دغ دیکی دا دوارا مبارکان ور سر نو او یو دلی پلار باندې تشریف پڑھلو نو گڑی روانی وی گڑی مسلم شریف کی روایت تا نیودل پیو شرمخ حملہ کا نا مالک ورسرو اگت اخلاص کا
شرمخ و توای نل خود اخلاص که خوبیا بسکوی نل خود اخلاص که بیا بسکوی خلق وی سبحان الله ذئب یتکلم وی گور شرمخ خبر کوی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائل زما خو پدی ایمان دا او دا سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یاد کو او سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یاد کو وی دی اغیم پدی ایمان دا نو کلا کلا دا سی خبری وشی کنا نابوتانو چگه کی او وی فرما او وی ورتبوتانو و انت رسول ربنا تو دا منگ دا رسول دا رب جل شانہو رسولی لیکن رونا خلقو گرے بیم نمان الخا